بل بنده تپوس کوي چې د چا په مرګ باندې په چغو چغو جړل یا مخ سر وهل څنګه دي، نو دا ناروا دي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې لیس منا، زمونږ د ډلې نه دی، زمونږ په طور طریقو باندې نه دی، زمونږ په اخلاقو په عاداتو باندې نه دی. من ضرب الخدود و شق الجیوب، چا چې مخ ټکو او ګریوان یې شلو، ودعا بدعوى الجاهلیه، او داسې د جاهلیت خبرې اترې کولې، نو دا بنده پیغمبر علیه السلام وایي زمونږ په ډله کې نه دی. نو ویر کول دا جایز نه دي. څوک چې ویر کوي نو دی ګناهګاریږي. البته د سترګو نم او د زړه غم بې اختیاره شی دی، په دې څوک ګناهګاریږي نه. د سترګو نه اوښکې ځي او زړه غمجن وي، نو د سترګو نم او د زړه غم بے اختیار په دې څوک ګناهګاریږي نه. پیغمبر علیه السلام هم د خپل ماشوم بچی ابراهیم د مرګ په وخت کې د سترګو نه اوښکې تللي دي، او دی هم فرمایلي چې وانا بفراقک یا ابراهیم لمحزونون، ابراهیم ستا په جدایۍ باندې موږ غمجن یو. نو غمجن کېدل او د سترګو اوښکې تل په دې څوک ګناهګاریږي نه. او چغې وال او ګریوان شلول، ویښته شکول، سینه ډبول، ګډې وړې خبرې، په دې باندې الله او د الله رسول ناراضه کېږي.